نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د رمضان مبارک روژې ونیولې بیا د هغې نه وروسته شوال میاشت کې شپږ روژې نورې ونیولې دغه کس داسې شو لکه ده چې ټول کال روژې نیولې وي. یو بل حدیث شریف کې داسې الفاظ هم راځي چې دغه کس داسې شو لکه ده چې ټوله زندګۍ روژې نیولې وي. دغه حدیث کې درې نقطو ته باید موږ او تاسې متوجه اوسېږو. ټول اول دغه حدیث تشریح علما اوس دا ذکر کړې ده چې چونکې د الله رب العزت قانون ده د مؤمنانو بندگانو لپاره څوک چې یو عمل کوي الله رب العزت دغه یو عمل ورته په 10 چنده باندې بدلوي، یعنې 10 چنده زیات اجر او ثواب ورکوي. نو چونکې چې یو مؤمن بنده د رمضان المبارک 10 روژې ونیسي گویا کې دغه 10 ده چې په 10 کې ضرب ورکړي نو 300 روژې شولې، یعنې گویا کې دغه کس 300 روژې ونیولې او بیا چې دغه شپږ روژې نورې ونیسي نو دغه شپږ روژو ته چې په 10 کې ضرب ورکړي نو گویا کې د 80 روژې ونیولې، ټوټل چې دا را یو ځای کې نو 380 روژې شولې. نو په دغه بنیاد باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې څوک د شوال میاشت کې دغه شپږ روژې ورسره نورې ونیسي نو دغه کس داسې شو گویا کې د چې ټول کال روژې نیولې وي. او همدغه شانتې هر کال چې دغه عمل څوک بار بار کوي کوي چې هر کال شوال میاشت کې روژې نیسي دغه شپږ نو گویا کې دی چې داسې شو لکه د چې ټول زندګۍ روژې نیولې وي. دویمه نکته، دویمه خبر هغه دغه حدیث کې دا ده چې دغه روژې داسې نه ده چې خامخا د یو انسان مسلسل په یو ځای باندې ونیسي، بلکې یو روژه نن ونیسي، بل روژه بل ورځ ونیسي، 2 ورځې وقفه وکړي، 3 ورځې بعد بیا ونیسي، بیا 4 ورځې وقفه وکړي بیا یې ونیسي. نو دغه ترتیب سره دغه روژې شپږ روژې یو ځای نیول هم ضروري نه دي، بلکې تر دې پورې دا هم کولی شئ چې که چیرې د دوشنبې او د پنجشنبې په ورځ باندې ونیسئ چې کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل معمول ګرځولی و چې عام طور سره به د دوشنبې په ورځ او د پنجشنبې په ورځ باندې هغه روژه نیوله نو ګویا کې تاسو ته بیا 2 اجرونه 2 نیتونه پکې کولی شئ، هم دغه د شوال روژې نیت پکې کولی شئ او هم ورسره چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دوشنبې او د پنجشنبې ورځې د روژې نیولو معمول دغه نیت هم پکې کولی شئ، نو دواړه اجرونه او ثوابونه تاسو بیا حاصلولی شئ. او دریمه خبر هغه ده چې دغه روژې د 2 شوال نه شروع کیږي. عموم کې خو اختر 3 ورځې وي، خو هغه اختر 3 ورځې کېدل هغه فقط په لوی اختر کې وي، وړوکی اختر چې وي هغه فقط دغه اول شوال باندې وي، هغې نه بعد دغه 2 تاریخ نه نیولې تر 13 شواله پورې دغه منځ کې چې کله هم تاسو ته موقع پیدا شي نو هغه دغه شپږ روژې نیولی شي که یو ځای نیسي او که وقفې سره نیسي. علی کل حال نو هغه خلک چې چاته خدای پاک توان او طاقت ورکړی څه مشکل ونه لري څه مرض ونه لري باید هغه دغه موقع نه فایده اوچته کړي.